ما به هر وخت تا ویل چې زبا مرم در پسې سبې وفایما چې مړ نشوم سنم در پسې او زدا منم چې تا هم ځان را پسې وخوړو خو دا به منې چې زه خو م وخوړم غم در پسې او دومره تا دیدی وا چې نه ایسارې دی راته نور ته رانه تللی وې چې زه رارسېدم در پسې او یمه ژوندی خو زه په تا پسې په ځان کې مړ یم که داسې نه وي ما دې ووهي قسم در پسې او د خپل وجود نه په نوکونو څرمن کوزه کیږدي چې ستا مین کله کوي په ځان ستم در پسې او زه په فراق کې په ویرونو بلد شوی یم زه په فراق کې په ویرونو بلد شوی یم ته خفه کیږه ما چې کله ځان وهم در پسې یمه ژوندی خو زه په تا پسې په ځان کې مړ یم که داسې نه وي ما دې ووهي قسم در پسې